حکومت میں صاحب کی حکومت میں صاحب کی حکومت میں شراب تو رکھے ہوئی ناستے مات سے تک ہوئی ناستے دا ټولې مسلې چې دي د دېو د حل کولو لپاره د دېو خلک خپله دلته بهر را شي نو هغې نه پس خو مونږ د دېو سره خبره وکړو زمونږ چې کوم کابینټ دی هغه زما عرفان الله نوم دی پی آی ټیکنیشین آل ای پی آی امپلایز کے پی کے صوبائی صدر یم جی دلته کی زمونږ دا نن چې کوم درنا شروع دا زمونږ دا اتو میاشتو نه تنخواګانې بندې دي او ریګولایزیشن مسله ده دې نه مخکې هم چې مونږ درې پیرې دلته مظاهره ورکړې ده مونږ سره یو پیر صوبائی وزیر شهید شهراب ترقی مونږ سره مذاکرات شي او کامیاب مذاکرات وو هغه مونږ ته ویلو چې تاسو لاړ شئ درې څلور ورځې کې به ستاسو تنخواګانې هم ریلیز شي او ریګولایزیشن مسله به عمل شي هغې تقریبا یو نیمه میاشت وشوه شهراب ترقی نه زمونږ فون اوچتی نه زمونږ سره ملاقات کوي زمونږ له ټایم راکوي پولیو کمپین کې دوی خپل کمپین نشي کولای نو ماشومان ته د کیسې سیزن تقریبا 300 ته الډی رسیدلی دي نو دا د دې وزیرانا او هیڅ منیستر شهرام خان دا د دې ټول او د دې په دې ښه احساس ته چې په دې پولیو کې څه څومره ورځ پورې زیاتی هغه نه باوجود نه د اسمبلی والا او نه د چیف منیستر او نه هیڅ منیستر هیڅ حکم سره د ڈی جی هیلث او سره د سیکریټریټ په دې خبرو باندې هیڅ هم زمونږ سره مرسته ونه کړه او نه زمونږ